ورندار ما دلر اغوختي وي چې اشمعله بچي میراځي تا خوري ده خوشاله خبره ده کله ده خیر سره بس دا رس دو کې براشي ان دین سکینن صاحب لا لا غدو بیم با پالیسی جاب کولو خواهی اوز پریخه دی اوز گار گرزی لگا چی آو لالا پا نوکره پسی پا گرزی دو ستڑی شو ما لولی نرازی گورو هم دا دی کور زوم با جوڑی گی نو پا دا دوم را فکترانو که با یو فکتری سنبالا کی لالا زبا ورتویم ابا ضرور دل تراشی او کنه چې د واده نه مخ کې راشي زب ور تخپل سیټ پرې دم چې په دې حساب کتاب باندې پوي شي را به شي را به شي زب اوس لاړ شم که څه ضرورت نه وای ګوره نه نه لا تاسو په موږ ډېر زیات احسانونه دي د ندیم د پلار د ور نه پس یو د الله سره و بل تاسو احسان څه خبره ده کایم زمار ورو فما باندې ډېر احسانونه دي زه ډرایور ته وایم چې تاسو ورسی نه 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 زه به رکشا کې لاړ شم لکه څو سودا به مخلم زه به لاړ شم ما ته اجازه راکې اجازه ته مال ډېر مننه ډېر کمپلیکیټډ کیسو او پداسي کیسونو کې زچاو بچا دواړو ته خطر وي زما غو په سر باندې داسې درد دی یو کپ چې نسکو سترا او راځه کنه کیفیټیریا کې به اوسکو درایو سور زی مخ کی ما تاسو سره خبره کړی و تاسو ما ته اوس پورې سه جواب را نکو زپتا مې ما چای اوس کا ته ته کومه خبره جواب پتا مې زما خو یاد نه دی یو ستاسو یاداش دومره ویګ دی که ستا یادی نو ما د خپل زوی دپاره د جیا رشته وختې وه تا ما ته اوسه پورې څه جواب رانه کړو ها یاد شو راته زه به د جیا سره او د جیا ډیډي سره خبره وکړم چې د هغوی د طرفه څه هم جواب راشي بیا به زه تاته ووایم ته پریشانه کیږه ما ته لکه زما مشره خور داسې او جیا هم خپله لور ګڼه